بالکل ډیر زیات خوشاله ما ځکه تر اوسه پورې ټیم پرفارمنس ډیر ښه روان ده او څلور میچونه هم ګټلی دي او لکان ډیر زیات پرفارم کړي دي. ښه خبره دا ده هم په بیټنګ کې هم په بولینګ کې ماشاءالله ټول خپل 100% ورکوي او د ټیم مومنټم ډیر ښه جوړ ده. بالکل فائنل دوی سره ده او دوی اپوزیشن ټیم نننۍ ټیم چې وو دوی هم ښه لوبډله جوړه شوې ده او تر اوسه پورې انبیټن وو خو نن زموږ لوبډلې ماتې ورکړه. زموږ ټول اوورآل ټیم هغه خپل د چا څه رقم پلاننګ ورکړ شوی دغه مطابق یې لوبه وکړله او هر چا خپل رول په ټیم کې و پیژانده هماغه رقم یې لوبه کوله نو نتیجه همدا وه چې نن موږ لوبه هم وګټله او بالخصوص نوید عبید په بیټنګ کې مسعود ګربز دوی ډېر ښه سټارټ موږ ته راکړو هغه مومنټم یې جوړ کړه نو وروسته بس بیا فینش هم ښه شو. انشاءالله مسله خو به نه وي بالکل ګرمي ده او دوه میچ سر په سر کول دا سخته هم دي خو که بل اړخ ته وګورې د موږ دغه لوبغاړو لپاره مثبت اړخ یې دا ده چې صحیح ده نن ورځ خلاص شوله سبا چې موږ راځو بیا میچ کوو نو فټنس ورسره ډېر ښه کېږي دې سره او که انټرنیشنل کې ته وګورې خامخا چې کله یو وډی آی کېږي دغه نه بعد دوه ورځې یو ورځ ریسټ ورکول کېږي نو موږ که سبا راځو سبا میچ کوو د موږ فټنس لیول ورسره ښه کېږي. زه خپله دې اړخ ته ډېر خوشحاله یم ورته او انشاءالله سبا به هم راځو له خیره ګراؤنډ کې به ټوله ورځ تېرو او خپل 100% به ورکوو.